دلتا الفزني كي ماركيت تمشي راغلو دلتا ماركيت وتيل شياني مركن تيل فاتو دوني بوتل فاتن زجي فون السلام عليكم زو سقل دزوي سادة باندي وزم دا چاي دا بارا نو اجي سابقا بان اجي سابقا كارتي غير بلزاي سير نو زادا بلزوي سوزم د باندې کده باندې مې هر شی وکړ زه به تا ته د ښکار کوم چې چی شي ستاسو چی شي نسته او بس دا دی مونږ مو کې د ماستیکر سلام یې ویرسو سلام علیکم سلام یې ویرسو به تا ته د ښکار کوم چې چیرې ځم تركودو اما مدرسه راغلی و نو داش دا د مرکن کی شان خاصی دانی پدی شری جرمن تای شاندی و دا دی شاستا خواهد که ما در غواری که در سزان تسلی علیکم مش بیا ریچمنٹ پارک ترالو نن ڈیٹ 14 دی شپجنی می بجی دی نو مش گاڑی پارک رم میں مش دل تراو تو رشتا زا وا خرو انگریزان آگه دی شرطان دی آوسته دی آقا دی یو نظاره در شکاره کم گرسنگ را وطل دی گرد پراته دی خوارکیا آقا به بودی به سپای را کش کرده آقا الکشن مستای دی او وی گوری گور گرد را وطل دی دبان دی اور بس التسائل کئی اور خپل فریش ہوا کی اکسیجن جوڑی نو اگے بے سپیرا کش کڑے مخال کشنیانی زنتل دی سپیرا کش کڑے ننز مش دی ڈنر دا پارا دا ڈونا کباب دی اور دا چای دی آئے روی گو رو کشنی روی بادرنگ دی آئے پا دی ڈبا کی والے اس ما آوالی زبا دوا او خورم نا اور پا دی ڈبا کی آوالی ڈونر راوار دی کی نو دا دی ڈونر ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوند کئی
تیم راسی راستر وی خوری دا دا اجی غدی اجی دا بی غوڑه یو کچرای خوری اوائی ورست سوی دا بادرنگ سی خوری خونده دا شکارا کم دیر تپوخستا ویدی آره لابلی